کم امتحان چې الله پاک په ابراهیم علیہ السلام باندې کړی وینا ورته دا کېږه چې ته زوی حلال کا. نو بیا د ده عظیم انسانیت ته ګوره چې دی دومره م نه وایي چې یا الله دا ولې، ځکه چې ده ته پته وه چې اسلام نامه ده د انقیاد د گردن نهادای چې ارکل تا مرے یو سړی ته پیش کړه ال تبدا تپوس نه کوي چې تو زما په مرے چاړه ولیک دی او پیرا کاږي کدا دی ول چې ولی خبر اخلاص شو. نو ابراهیم علیہ الصلات والسلام خپل زوی ته وای چې بچیا دا کار حکول دی، ستا قربانی خدای پاک غوخته دا، او ته هم سوچ وکړه چې څه کول پکار. نو بیا د خپل زوی عظیم انسانیت ته وګوره، ماشوم وړوکے بچے قال یا بت فعل ما تو مر، اے پلارا تاخیر مکوا، سچ در تویلی شوی دی فورا نگا کارو تب سکے ز ستجدونی انشاءاللہ من الصابرین، زرد چما با د خپل چړې لاندې صبر کون کې بیا تب ما لاله او زب صبر کوم زب سنو. عرض میں داو چې قربانی بنیاد چې دے الله پاک د زړه په ټوکړي باندې ایښی، اس راش ہے زمون خلکو قربان ہے پدا ورزو کی دنیا قربانی کئی سوال دا غٹ او دا وڑو کی گڑوری نہ دے، سوال ستا دڑ دے چستا پزڑ کی دا قربانہ متعلق کم درد دے. کئی او سڑے دا سیوی چاگا دا لس ضرور روپو گڑو رو اغستیشی او آغا والی پزر دو لس سو روپے گڑو رو الکا دا والی مجھے خوچا شرطی پورا شینو شرط بپورشی، لیکن کم درد دا قربانے چھ دے دا اغا درد اجر او ثواب چھ دے عزیزانو اب اتا تا نہ ملے. زکا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ سمنو زحایاکم فإنها على الصراط متاعكم، دا قربانه ساروی خسار با سار با علالا وای زکا دا ساروی با پپولی صراط باندې ستاسو سورلای وی او تاسو با پسوار روان. نو خبره د زړه دا او خبره د زړه د درد دا، خدای پاک ستا ظاهری اعمال ته نه ګوري، استاړه ته ګوري چې ستا په زړه کې زما متعلق څه دي. دا دنیا او دولت چې دی ستا په زړه کې زما نه زیات چاپیر دی، ستا په زړه کې مینا هغه د دنیا او دولت زما نه زیاته،
دغه مال خو ما در کړی دی، نو کته ما د پاره نن په پاو باندې او په کم باندې په جګړه یې، نو زه خو داسې هم کولی شم چې دا ټول دولت درنوالم او تش د پو ما توت تی پرې. دیو جنا عزیزانو یاد لرای چې دی وخت کې دو نیم زره روپے چا سره وی، خاکا خزدا او کنر دے، پا اغا سڑی باندی قربانی واجب دا. خز سرا چی کالی وی یا دو نیم زرا نقد لری پاگی قربانی واجب دا. او صرف دو نیم زرا یا درے زرا روپے دی ور سرا آگے دا پارا دا پکار دی چے چرتا غوا ما کی سونی سی زکه چی یواز زان لا اغا بنده تا گڑور اغستل گران کار پینزش پک سو روپوی سونی سی. نن پٹول کور باندے خلق یو گڑور علال کی یا یوی سونی سی، زمان پا دے غرونو کی مالدار خلق بیو پا وکا سبا غواونی سی پا وکس نا دا کور خلق بطول را ٹولے خزی او نر او زان لب غواوالی چی دا کور ٹول لونا او زام انگور او خزا او دا ٹول پکی شریک شی. بیا بیو لوی کار بل کئے چھ ساروے دی واغست یا وس خدای دیر در کڑے و گڑان دی آغستیشو، نو یو قربانی با پکے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دپارا کئے. ددی بیا دمرا لوی مقام دے چه داغی در تزه انداز بیانو لینش که گڑ دی زان لد سردار کونین د پارا واغستو او یاد ایسی نیوی او یوی صد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د پارا یاد مور او پلار مڑو غٹ سارویو یوی صد اغوی لپکی واغست، مور او پلار رونا نیا نیکه وغیرہ وغیرہ. ددی بیا دا مقام چه سمر اجر ستا دا قربانے اغی تبرسی، نو دمر اجر بے اللہ پاک تا تا دا خپل زان سر محفوظ کی دی، تا چه دا مرگ نا پس ورشی نو اغا اجر بدر ترا واغستیشی چه دا ستا امانت تے والا چھے اس قیامت کے آرہ سودا پہ کہتا تھا ملائی، لیکن قیامت کے خوب سودا خرسی. قرآن کریم کے اللہ فرمائی ما عندکم ینفدو وما عند اللہ باق، کم شے چھے تاسو سر دے دا با فناش، تا سر چھے غوٹا چھے دا غوٹا دا غوٹا با فناشی دا بحلا کشی دا بپرتوی بلچا تب پاتی شی، زامن و حرامیانو تب دے پاتی شی، چاہی بپی یا زنا کئی یا بپی شراب سکی یا بپی سار انتوب کئی یا بدا دے زمانے زامن چی دی دا ساغ حرامیان دی چی اللہ دے امان دے تا سوی گورے لگی ہے. مور پلار نن پور کے دے سامنو دلا سپراتی دی پا خواب خلقو دلونو سوکی داری کولا، اس با دے زوی سوکی داری کہچے دا قرآنے بای سکوپ تلار نشی جواریو نکی شرابو نسکی غلاو نکی ڈاکاو نکی زوی پا قہر باختا ہے اور پسیب
نو استا غوټه چې دا هغه په دې آرامیانو ته پاتې دا ټا چې ډېرې په سختۍ د دې غوټې څوکیداري کړې ده اب دې ته پاتې او خدای لې چې ورکی نو ما عندکم ينفد و ما عند الله باق خدای لې چې ورکی اب محفوظ پرته وي او چې تی پریگ دی اب ہلاک نو د دې وجه نه کم شی چې ځان نه مخکې خدای ته ولیږي اب محفوظ پروت کوشش دا وکړ علماو لیکلی دی چې چا سره پیسې نہیں او قربانی وکړه په قرض واغستې په قرض واغستې او قربانی وکړه نو الله پاک به مخې کا الله د قرض مخلاص کړی او دی به غنی کړی او الله به د قربانی خپل توفیق ورکړي د دې دا مقام اوس په پاکستان کې دا سے خلق امشتا چ اگی دا وئی چ قربانی چ دادا اسے ساروی زائشی پکار دادے چ دا پیسے چرتا فنڈ کے ور کی فنڈ کے نماوی چ داد چشی پ فنڈ کے ور کی وے دا پاکستان کم فنڈ کے ور کی مال دا پاکستان دا فنڈونو خو بیڑا تباش وا آخواری او دور چی پیرائشی دا غا فنڈ کو رانش پاکستان پا فنڈونو کی دا پاکستان فنڈ کا چرتا دا سڑی توپ پزے کے لگے دے نو خلقو با پکی ور کرے وے پاکستان فنڈ خو یو سو کو رنائی دی چاگی دلا سا تباش یو سو کور دی چی پا پاکستان حاوی دی دا شورلیٹ پرزی دی پارا کڑای باندی فٹ پاکستان فنڈ کے وار دا پاکستان فنڈ کے خونا کہ دا یتیمانو دا اگو تگو نہارو پا فنڈ کے دی یو کروڑ روپے وار کے او د لسو روپو گڈورے دے پا دغا ورز علال کرے نو نغاڑا بدے نخلا سی قربانی وائی عراقت و دم تا پا دے ورز باندی وینا تویول دے تا قربانی وائی کا پا دغا ورز دی وینا توی نکڑا یو کروڑ روپائی دے دا خدای پا ناما ورکڑے اگا دا قربانی غاڑا چی دا ابدے نخلا سی نو فن من کے ورگا مال پاکستان کے ڈیرہ رامیان دی اس یو قسم آرامی پکے دا دے دا دے ٹول علاج بوشی او کا نظام پا مل کے دا چا صحیح مسلمان پلاس کے را زپ دربین کے منوی نم چی دا پاکستان نظام با دا صحیح مسلمانانو پلاس کے رازی پا دربین یا دا قوم چھ دے دا بد چاخ مسلمان انتخاب کئی دا قوم بس سبا بیا گو رہی چھ دغا زارا غل او زارا شرمخان او زارا درندگان چھ دی دا قوم با بیا ور سرا مر گرئی او دا زارا درندگان با پدے ملک باندی بیا رہا ہوئی دا قوم بو گوری دا خانان او نوابان او جائے گردار چی دی دا قوم با بیا دا دوی نا ٹوکرائی ٹوکرائی کی گی او دا درندگان با دا دے ملک بیا حکمرانان چی تا صبح ہو گوری دا سوچ دے قوم کی نشتا دا پخبر گڑند قوم دے
سوچ پکی نشتا چی یو شے آزمائی لے چی نو آزمائی لے شے بیا سوک آزمائی پا کمشی چی ازمیخت شوی پا اغشی باندی بیا ازمیخت کول دادیو بیوکوف او دنادان قوم شیوا دا سلویخت کالوشو چی ازمائیل قوم چی دے اغا دوی بیا ازمائی ازمائیل خلق چی دی اغا دوی بیا ازمائی اوئی چوئی که آبائی سل مرو نو کی آبائی بیا آبائی دا ایو سڑے و موری سل مرو نکڑی چاورتیل بیختی او دا دیخو سل مرو نو کرد دا کنجری نچا گواری اگر ایسے که آبائی سل مرو نو کی آبائی بیا آبائی دا نزمونگ دے ملک سرمایہ دار کا سل مرو نو کی او مٹیز دا ٹول مٹیز دی د ابتدا نه اونیسه تر ننه پورې تاسو وګورئ دوی د خدای بندگان نه دي، دا د کرسی او د اقتدار بندگان. مسلم لیگ نه مال دا کرسی لیگ دی، کرسی لیگ، کرسی لیگ چرتا چه کرسی حلتا پکی دوی نو داد خدای بندگان ندی، داد کرسی بندگان. کرسی ملاویگی بیا نه نظریه شتا، نه دین شتا، نه ایمان شتا، نه غیرت شتا، نه حیا شتا، نه پختو شتا. عزیزانو نظریہ چه دچا نوا اغا کی ایمانم نہیں، نظریہ دچا نوا اغا کی ایمانم نہیں. غیرت پکی نہیں، نظریہ خو یوشید. ما یوزل پسند ستر کے مفتی محمود للا سور کرے ہو ننانے او گو رئی دا دشمنان لگیا دی نن دا مفتی محمود صفتی کئی دی لوئی سڑے پا دے ہو چے دنیا او دولت تیڑخ کرے نو زما پنیز پا اغا چا کی ایمانم نہیں چه دا چاڑا دنیا و دولت تخکے دو. پا دولت سوک خرشو اغا کی ایمان نہیں، دولت تا دیڑا ٹین کو تا غیرتی میں تا ایماندار میں تا مسلمان میں تا عرص عرص دولت تا دیڑا ٹین نکو دا ماشکی رور وے ڈولکی تنش ویٹنگے دے تاکہ ایمانم نشتا، تاکہ خیرتم نشتا، تاکہ حیام نشتا. لوے خبر دا دولت تا زمون زانن دولت تا نٹنگی بیلکل اس کمال اے روڑی اللہ لاس بہنچت کمو خلب چنگا کم سترگو نبو خیرہو بیوم دعا گانے بولی لار بیگار آتا ہے سڑی وی ماتے وی چیارا مولانا سے ستا دمرا لویا ڈنگاو دا پدا جماعت تا دیو گوار نمالوی جماعتونا غٹول دا پاکستان حکومت تی نمونگلوی جماعت سوکرا کئی لوی جماعت کے خوب آغا خطیبی چاگا دا دوی نغارے گا گئی
او زه خود دوی نغاری غګولې نش. یو ظلم آتا حکومت ہوئی چرا مابد خان جماعت خطابت تکوا مال ٹک دا لکلی سرکو یو لکلی زدر کوم و یو لکلی تا سرکو زدہ لکلی در کوم چی تر سو زجوندیم زب تنخان آلم دا دی جماعت خطابت با مفت کو تاسو دا لکلی راکی چی زد سویم ویم با تاسو با پی خپکی گئی نا ماتل دا چرتا کی دیش نمال بیا دا چرتا کی دیشی چی زب استاسو نغاری غگوم زب دا پاکستان دا دا دیرڑو گڑو ملو نچی دی دا دوی صفتو نکوم خزا بیچی دے دا گڑی غندی پسارا کنو گردی و زب دا آغا صفت کوم و پی منبر بیخوی ما واللہ کے ہوئے نن ندوم یاشت مخ کے لس لکا روپے راتا ہوئے لے لس لکا چے دا والاو دا جماعت جوڑ کا لس لکا ماورتا ہوئے چے واللہ العظیم چے لس کروڑا راکے دا جماعت پہ دا سروزر جوڑی گی چے زید پاکستان دا خزانے پا پیسو دا دی وزیرانو دا لاسا جوڑنا دا گا سی سپیرہ خد چی سپیرہ ہی خوند بئی منگ ذرا واللہ کدا بار پیپو نم لگولی اس دا دی پیسے مرا سرنیش کا کم یو در کے غوڑ گندی پا دی جماعت کے اس ناست غوڑ گندی سپیرہ نا نمانزہ نرستوی دے مسالے تراؤڑے غریب نہ غوڑ قدر کی نماوی چی لس لکھ روپے بو پر ریکارڈ رازی دے پا تقریر کے ذکر ہوئے چی دا کیسٹی واوری دا دا کس ہڈب چی دا کم خدای ورکڑا پر ریکارڈ برازی چی بجلیگر ملام جماعت دا پارا لس لکھ روپے واوست نظما پاو میں پیڑے دے نالتی چیز با دا سلویخ تو کالو او دست دا پاکستان متعلق پلس لکر روپے ماتا نظما عزیزانو عرض داو چی خبر دڑے دا خبر دا ظاہر دارائی نا دا لوئی لوئی جو بوم بوالا نن اسلام زمون دلاسا پا شرمنو شرمی اسلام منتبا داد پیرائی لبادیم چی پزانا چولی دی او داد مولا توب سارا گڑولی نن دل کے پپچل لٹھے جگر کی آگ سے اس گر کو لگ گئی گر کے چراغ نن زمون دلاسا مسلمانے تاور لگے دلے مونگ مونگ دعاگانے بالا قبل دی چی مونگ اگی اگی اوس مونگ دعاگانے نقم پر ان رات چاہوئے چی پلانے ہو پلانے ملیان قاضیانو لگے ماورتوئے چی خبر دادا چھے یو خزاو داغے نوکر نامہ و بجائے چھا نامہ ہے وہ بجائے بجائے بوجائے نا بجائے بجائے نامہ ہے وہ نو ار کار بے اوران کول ار کار نو مالک بیوی چی فٹ مو لعنت آخر چی ڈیرا تنگ شواتی نو ویوی چی پا فٹ مو دا بجائی سشی چی سوی پوزا پا دی بیخ کی پریکڑے نش بجائی پا فٹ مو نالت نشرمی سو پوری چرانی ولی نیو پا بیخ کی دیتی پوزا نہیں ہو سکڑی
ننن پمونگا واللہ کپ فی ٹیمو سکی دغا قاضیان دے خدای دا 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 میر سے پتو پا غار کی دا قاضیان چی پا عدالت کی کینے دوی توائے چی اغا کورم ران شاہ چی دا پلار کورم ہوتا سو پکے ہو سیدائی تا چی پا عدالت کی کینے تب غل دلاس پری کولو فیصلہ کولے کی دا ضیاء پا حکومت کے او دا امریکی ننستا پا پاکستان دا امریکی حکومت تے اول تدا تا جو تخت برطانیہ لاندے میں اس دا امریکی لاندے تا غلص پر کچھے پا زناکار دا سنگسارو کم کولے شی ما تا یو افسر ہوئے ویچے یرجی چا صحیح گوانی نو بیا بکی گی کنا مال صحیح گوان ستا ہوئی ویل چی دا سی گوائی چی نی پلار دروغ ویلی نی نیک دروغ ویلی مال خا چی پلار و نیکی دروغ ویلی دا غا گوائی نا قبلی گی ویلی نا مال ستا دا مور نیکا چی ترلے کے دو نو اغا وقت کی مولا دا تاکی کرے وغا ستا دا مور گوانو نا چی پلار و نیکم چرتا دروغ ویلی کنا ویلی نا نو مال دا مور نیکا دی اڈو شوی ندے و تا رامی پیدا ہے زکر جی ملاستا دا مور نکاہ کے تحقیق نہ اکڑے دا گواہ نو کہ دیشی دا غم پلار او نکاہ چرتا دروغ ویلی نو ستا دا مور نکاہ دو شوے دا ستا دا خز نکاہ بم نی ستای کچا سر دا نکاہ غمی اب پولاو پسی من لے دل تکے نہیں دل تکے نہیں ال تکے نہیں غخ راوڑا لگا کورما راوڑا و لگا دا غا راوڑا زارو خریا نکاہ ضروری دے خاور مورشیا نکاح وال ضروری دے سنت طریقہ دا نکاح دا چھ ٹول وعدہ والا با پکے ناستی او کدولا کا خلق وعدہ تراغلی دا ٹول بناستی او دا دوی مخ کے با نکاح تڑ لے کی آ ضروری وخر آوڑا تکر آوڑا سنت تے ورطوالی سیبا بیا غوڑے گوتے پا گیرا کی مواہی رو ہے اخ دے سٹا ہو باس دوخ کی چاہتا تھا کی کڑے دے چا لگا دے دے گوانو الگا گوان اسے سوک والا اوکو رہی دا سوائی کنو ہے کتا دا تحقیق کے نستا نکاح ماڑو شوے نا بھئی گوان بہو گو رہی چھے غلام عمرہ نو باقی چھے مسلمان خدرے ہو داغ گوائی بقبلی مسلمان ہو بس خبر اکلا دے نو عرض میں داو چنن زمونگ دلاسا دا ملک بیڑم تبا کی دین و مذہبم پا شرمون و شرمی زمونگ دلاسا عزیزانو دنیا ماتا ابل اور ازرا سے لگیا دے اخبار کی دنوں لکلے پلانے علاقہ ادرے کے پلانے علاقہ ادرے کے مال پا ممبر ناستیم خدا پراستے کہ پا سلو رگو کی میں یو رگ کیم دارا زی چھ زبا ادرے گم کہ زبا ادرے گم زبا چھوک زبا چھوک اس میں خلینا شکرائی جوڑا شوا پا چگو والو والو چمی اوکڑا او کہ اسملے للارشم دونیم سوا ممبران بے نو یو کم دونیم سوا با یو مزاجی زبا پکی بل تورای غاگوام نو زبا پکی چوک او نیسی با میں بار با میں غرزائی یا با دازو غب پکی کی گی یا چی بار روزم کنزلی بکوم آدھا بجائی رونا بای اگی با پا پوزا پریکولی شمان پا فٹ ٹیمو نالت با اگی شرمی گی نا دا ستا دا قومی اسو بای اسملے ممبران چو دا شرمی دلی پس شرمی دا کخپلی خیٹی ڈکولی پنزوس پنزوس لکاو یو یو کروڑ روپائے اوالی اغدر شرمی دلی دی پا قسم پا خدای کا استر گرا پی اغیب اس بیاو درے گی او دا قوم باور سارا مر گرے یو یو ممبر یو یو کروڑ روپائے اوالی پالاکا کی دا تانو کار ندے کرے یو ممبرو چه وقت راشی ده دنه بزه پر تو گوباسم و پر سر بیورتا تارم ما تیل یو دو غریبان جرتا نیشته یو دو سیکلی دی چه ولی ورکم مال ولی نیشتا آدو غریبانو تا ما اویلی
چالک دو سیکل برازی او خدای ستاسو کار وکړو ترنن هغه سیکل رونه لګلی غریبانو بدا خیالی چې مولانا صاحب جوړو والی هغه منبر نن می اخبار کې کته بیا ودرېږي ما چې د تا نه پرتوګو نه وستو زه به د سړي زوی او مال زه خو ځکه نه ودرېږم خدای مې دې دعا کوی چې څوک مې مجبور نه کړي زه ځکه نه ودرېږم چې بار ورته ښیم چې بمباری پې کوم چې پکې ودرېږم او زه منبر شم بیا دوی ته زه کنځلې نه شم کولی نو عرض مې دا و عزیزان چې د کوم ځای خره ده پاکستان امل ته ودرېږي صحیح نظام په دې ملک تصور مه کوئ الا مگر کا آسمانی نظام بدل شو او آسمانی فیصلہ دا سے اوشوا چه خدای دے ملک نظام بدل کو کنی وی دا خدای پلوی کرم بکی گی پا عقل گران دا زما دا اشنا می تا خدای کرمو او بش او که پا عقلی زما خو عقل کی نرس نو دے وجنا عزیزان و اختر حکومت اعلان کرے دے چھ 25 تاریخ باندھے بھائی اس چرتا چا میاش میاش پکم اشپلی دلے دا کم کلی ملی کی نشتا زیارت پشپا یا چارشمبے پشپا اس پتن دے اس بس کو خدا اس اگیل لارا ہوا رہی سب دلیل خو پکا چر تک کوشش ہو کی رات لن کی جمعے پورے کم کلی علاقے کے بلزئی زیارت پشپا یا چارشمبے پشپا چر تو دو گوانمو نو میرا بانی بکوائے ما تبیرا رسوائے ٹھیک شو نو اللہ دی توفیق در کی چی قربانے پخی طریقے سرا ہو گئی او دڑن ہے دڑن دا سے قربانی ہو کے جس وقت کے ساروی پر مارا چاڑ راک کے لے کی گی او ستاڑا دا سے درد کی لے کد ابراہیم علیہ السلام لچے درد کرے دے اسماعیل پر مارا بھائی ما پخپل جون کے چرتا چرگاؤں ندا لالا کڑے پر زندگائی پا دغا ورزا قصاب ما تو ہوئی جی راشا مولانا صاحب چاڑا مارے پیرا کا گا ما بے چی رو را زاڑو آل تیمنا وان تیوی دا خسونت تی مال خبر آنا چی مونگ دا فرض و نمنی ازگار سونت و رست و در آجا دا واللہ کور تا کتیش ردی درد نو خبر دا ردہ سمرہ دے وستے عمرہ بکے گو رہے تا سو گو رہے دا زمونگ دا وطن مالدار خلق دا خانان مانانو گو رہے دی دا سی وارو وارو پیشو گئے علکہ دا والی وی دا دی غوخ علکہ کچا دا نو زان لدے آگستے زان لالی تبے خوری نو بیا ورتا فریزر ساتھ لی فریزر پاغا فریزر کی دی نو دو میاشتے بیا خوری وازی دا پا دا غورز چاچ قربانی نئی کڑی دا پاو پزے دو دو سیرا ورواستا وا سرمنی دا قربانی چی دی عام طور دے جماعتوں نے امامان چی دی اخوار دی غریب کم امام چی مالدارو سرمایہ دارو دا پاکستان وظیفہ ورتا ملاوی دا کاغل ہم سرمن ورکرن کورم دا پلارو دنی کا مران دے کاغل ہم ورکرن او کم امامان چی خوار دی او اگی دی بال بچے دار دی جماعتوں نے مسجد حلاک دی
نو عزیزانو اغه امام لے بیا ورکه تا داغی حال که امام خو گزارای کیدا بیا خوار غریب اوگه دگه نهار کندا رندا داور تا گورا خدای دی توفیق درک. نو عزیزانو عرض داو چه پا دا غورز فیاضی او کنه خوار غریب الٹ ہوئے چھ پا دا غورز دا چا نغرے سوڑ پاتی نش سوک اگے پاتی نش یو کور او یو نغرے پا دا غورز سوڑو اللہ با ٹول کلے پا جہنم کی پیا چھے ٹول کلے پا جہنم دی دا نا چھ تاول سیخونا پیدا کری دی غوخی با پیس غوری تاو او خوار غریب نہ غریب آندے دے چھو بندو بسن خدای دی توفیق راکی واخر دعوانا ان الحمدللہ. اللہ جی کلے بھئی اللہ جی کلے بھئی سو چل دے تا سوک دا مور میڑا والا پیدا کرے دے چاگا سارا با منڈے والے پاران کی نا بیڑا دے غر کش پاران کی نا سٹا موزا خپل روزگار کوئی او کا وقت راگے چرتا ووٹی چالے ورکی پاران کی نا دل پرتگونا دے غریبانی ویستی اپا دے دا گو سواری اسلی تاسو دا وجنوی سرمایہ دار سنڈاگان سار بپراتی سیبا او دا غریبانو تو گورا سالی ورد جور خدای تو گورای خدای ترجو شئی قرآن و حدیث تا رجوع شئی چی دنیا ممخشی و آخرت ممخشی کینی تباہ کی گئی نور بزلیل کی گئی نور برسوا کی گئی نور بشرم تا سوک دا مور میڑا والا پیدا کرے دے چاگا سارا با منڈے والے پاران کی نا بیڑا دے غرکش پاران کی نا سٹا موزا خپل روزگار کوئی او کا وقت راگے چرتا ووٹی چالے ورکی آرام کی نہیں دل پرتگونا دے غریبانی ویستی اپا دے دا گو سواری اسلی تاسو دا وجنوی سرمایہ دار سنڈاگان سار بپراتی سیبا او دا غریبانو تو گو رسالی ورد جور خدای تو گو رئی خدای تا رجوع شئی قرآن و حدیث تا رجوع شئی چی دنیا ممخشی و آخرت ممخشی کینی تباہ کی گئی نور بزلیل کی گئی نور برسوا کی گئی نور بشرمی سرمایہ دار در تا خدای خی وقتن پا وقتن وی خون را پرندی کت داشنی ٹوٹے لگے دلے وے پا موٹروں نو بان کتب ننسش نلتا یہ وزیر دے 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 پوزے او دے زنی ساری جنگی گی خپلو ابل عرض میں کتو سے با پتا گا کہ یہ وڑو کی موٹر کے ناس تو دا پوزے نور ہم راکی کشے ہوا نہیں خدے دے مال حلاک کا چے حلاک دا خدے مردار کا تم دے بد قسمت عمل کو وزیر کرے وے شرابی غل ڈاکو بے ایمان بدماش تم دے دل عمل کو وزیر کرے وے مجھے اور اس دیر کے وہ زاغان کی ناست پسرد سروے تو دیان تیلان دے دزان ویرو نہ کبھی یہ ملا اور غلے اور تلزازہ ملا سے ماں سارا ٹیم نیشن ماں تا چراغن ماں اور تدا شیر ہوئے چزاغان کی ناست پسر دسر ہوئے تو دیان تیلان دے دزان ویرو نہ کبھی رزیلال پاسی عبدالعظیم پشریفان تیراز نہ کبھی چرتا رزیلان دے زمانے گورے
په سر د سر وینار او چراوی غورځي په عالم کې رسوا کی دا د خدای عادت په دی کور تلاړو اوس وزیر اعظم خیال کوي چې اس کا مولانا تپوس کوم چې دا مسله څنګه ده دا خو زما بی عزتی ده ځکه چې وزیر اعظم به جنیجو به څنګه د مولانا تپوس جنیجو مولی دو ما به وی چې دا د شاه ولی قطار باڼستی که نه لاړو خدای غرق هغه به لا څه شیروانی اچولی وه او کوک کیڼ به کېده او زیاولک چې دی دی لږ مکری غوندې دی وخی موخی تویی نو خدای لږ راټینګ کړی دی او جاړي بیت الله شریف پورې ځان ومږي راومږي که نه نو مکری دی د دا انجام او حشر او تماشا به هم کوی چې ده سره به خدای ځکه چې ده د اسلام نوم شرمولی دی په عالم کې ده سره به څه کیږي خدای دې امان راکړي وزیر اعظم نه تپوس کوي خپل غلام چې صاحب ولې خپه یې ویل بادشاه رانه یو مسلې تپوس کړی زه خو پیړو پوهېږم نه وی څه مسله نو ویل ته پسه پوهېږې وی چې زه پوهېږم دا قرآن الله د غریب په میراث کې رسولی قرآن همیشه خدمت هغه سینې کړی دی چې کومه سینه اوږی وي مړې خېټې او مړې سینې چرې د قرآن خدمت نه دی تاسو ورشئ دا څومره مدرسې چې دي او دا طالبان پکې سبق وایي د یو خان او د نواب او د ارباب زوی به پکې ونه ګورې چې اسلامي مدرسه کې قرآن او حدیث وایي ټول د خوارانو غریبانو بچی پکې سبق لیدلی معتبرانو بچی صاحبه کانوینټ پبلک سکول او مری کالج او نہ تگلے کالج او پلانے کالج او پلانے کالج معتبران پہ دی اس مونگ دے خدای پہ سیلاب یوڑے کی چی چا زامنو لنا تگلے او مری کالجونو کے سبق ویلے دے او دغا مردار شی نو مونگ دا آیات کرسی باندی لوٹے دمو دے خان زد طلاق سپیک بوتے ورا چو چیالا چی خدای زرے ہو بخی اب بخی خدای اب بخی اوس مونږ خو ځان لوګیو چې امام له جوړه ورکیم برې شو چې د جنت توتی دی بعضې پکې امامان دروغ هم وایي زوی راشي وایي بچیا پلار مې د بېګا خوب کې ودی داسې په شین تخت ناست او دا ملیکې ورته کې دا ملیکې ورته گیر چاپیر کی ستا خدای کور ورن که پا شین تخت ناستو که دا اور پا تخت ناستو مونگا دا سکو زی پا جلک دا مونگ دلتا یو استازو آقا با دلی چی جنازه پی خشو چلک دا سی وڑ مره با دی علاقه کشوه که نا نو دا سی گیر چاپیر با تی که دو کل بی تبارک لزی شروع کل کل بی سکور او چر تا خروالا خوار سپیره با مرو نو بی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الحمد ولا دوالین دعا وکي ډیره ګرمي ده دی غلقو ته تکلیف دی امین الله اکبر الله اکبر زی او چې سرب مړې بو کور به ورې دوم ویل به صبر وکي سپېږمې ولا دموم کله مونږ سره به څه کېږي مونږ سره خبره زمونږ ده ته خو مې روان کړی جنت ته چې زه به کوم طرف ته ځم زه به کوم خوا ځم او قافلې چې د یمین شمال بلیږي قافلې چې د یمین شمال بلیږي اے حافظه ته به مل د کوم کاروان یې دوه لارې به وي خی طرف ته د جنتیانو گس طرف ته د دوزخیانو خدای چې مونږ به په کومه لار ځو په خی طرف به ځو که په گس طرف مونږ به کوم به ځو وزیر اعظم نوکر ځان سره کو سباله او دربار ته بوتلو وی زما دا نوکر بجی د کل یوم هو فی شان جواب درکړي بادشاه ورته داسې کوس پاس وکتې وی هلکه
کل یوم هو فی شان ار اور د اللہ نوی شان کی د دې څه معنا غور تل صاحب وکړه تولج اللیل فی النهار و تولج النهار فی اللیل تخرج الحی من المیت و تخرج المیت من الحی و ترزق من تشاء بغیر حساب. اے بادشاہ ار اور د اللہ نوے شان او نوے کاردائی شپای ورس پا کرانا نباسی رانا جوڑا کی ورزوی شپا پا کرانا نباسی تیار جوڑا کی رزق ورکی اغا چاہتا چی رضای وشی بی حساب بلکار انوے دا اللہ دا دے چی دا جوندی نا مڑے پیدا کی او مڑی نا جوندے پیدا کی وی پدی یو ٹکی بادشاہ ورتیل پوئی نشم چی جوندی نا مڑے پیدا شی او مڑی نا جوندے وے سیب چرگا جواندے شہدے آگائی تی امڑا پیدا کی آگائی امڑا شہدے بچے تی جواندے رہو بس. بادشاہ ویل ٹھیک. وزیر تیوے او با صدا دا وزارت جو بدے او دے غلام تیوا تا دا وزارت قابل نہیں چی پا قرآن نفوئے. وزارت قابل اگا سوک دی چی پا قرآن پر جو بای وزیر اعظم ویستا او نوکر تیوا وستا. چوائے گستولا خدا دسی کولی شی دا جنیجو دا نوکر پزیدے چکم نن دا ملک وزیر اعظم نو دا جنیجو وزیر اعظمی خدا دا اگا نوکر لورکر کوری نکر شاہی سلامی ورتوش دا غلام بیارا پاسے دے بادشاہ تیل بادشاہ سلامت دی ٹیم کے دا خدا یو نوے کار بل واورا آغا ورتل وایا ورتوی قل اللہم مالک الملک توتی الملک من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. اے بادشاہ عزت ورکول عالم خدای دے ذلت ورکول عالم خدای دے اما غورز دا لانور پری وطن دے دا وزیر اعظم او زی غلام ما او سی زی وزیر اعظم کم او دا زما غلام کرو عدد تا خدا پدے جاری دے کلند نشائی منٹ کے ور تا خدا مائے لند نشائی پرونو گور استاد پی خور کمیٹہ ماتر سسپینڈ شو ولی سسپینڈ شو وہی جی دوی خپلو کی پہ جوڑے دنا جوڑے دت سمانا خواڑو کے تازان تراخ کو مازان تراخ کو کبل چھو اڑو کیا لکه دا دو غویانو منس که تانتا ون خیلی یو غویم پفلانا نیستی یو بلم نیستی یو غویده سراجو کوئی بل غویده سراجو تانتا پا کیا خطر دا چل پرون چی چا کڑے ہو اغسرم ننوشو دا خدا عدد پا دے جاری دے خب افسوس پا دے دے تا اس قانونی خبرہ دا تاسو پہ پوئے گئی یا نا چی 21-22 باندے پرون خود بجٹ منظور کو پا 21-22 نو بجٹ دے پا 21-22 منظور کرو
او کمیټه دې سسپند کړه ځکه چې جوړېده دا وی درمیان قار دریا هم چو بندم کر دئی باز میں گوئی کے دامن تر مکن ہوشیار بس پوبو کی دی غرزولے میں موراتے وے چی کلمنی دی لمدی کی نو وجنم دیم نو 21-22 باندی پرون بجٹ والی پاس شو چنن پیپ کارپوریشن سسپینڈ شو دا زمونگ ملکان بیا تاسو گو رہے پرون قومی اسمبلی مات اشوا وفاقی کابینہ مات اشوا ولی صدر سیبوی چی دا ٹول نااہلد ظالمان دی دا قوم دشمنان نو پا کم سابون دی اوی زل چی اس اہل شو او مغا ظالمانو دا قوم دشمنان دی بیا وزیران واغد او صبح سرات کی دے خدا خیر پیخ کی چی دل بلاد سے چل کی سابون دوی لم جوڑ را گختے دے او چی زی زی اغا دنور جمال کی سیل برا اے ملا سیب گیدر حلال دے ویلے نا مردار دے ویلے استازوی ہوئی نور جمال چی حلال دے اغویشتے دے ویلو درے گئی چی بیاز کتاب ہوگا چی کتابی راغستے دے ویل میاں گل سنو جتے میاں نور جمال گدڑ شجر سب حلال نور جمال چی چرتے ہی گدڑان می دڑان ٹول روا دی چی زمان زوی ویشتے دے بیا روا دے نو خبر ماما دے نور جمال دے کہ نور جمالان یہی خوپاک صفائی دولت دے ہو خان وے نواب وے موٹر دے ہو خزا دے وعدہ سے چنبائی غندے زان سردی گرزولا را گرزولا مزیک و سیبا مخصر با پاکی گی او کس پیروی و خواروی و خضا مزد دا سی پودڑا غندے و گور دے دا غپلار مران سترگ واو رای پا پاکستان کے دو سیزو ندی سرسترگا او دولت چه سرسترگا دے واو دولت تیو مزیک و سرسترگا و دولت تینو کور دید آغا پلارو نکم وران واخر دعوانا